د قربانۍ د ځناور چې کومه غوښه ده د هغې د تقسیمولو بهترینه طریقه دا ده چې کومه غوښه ده هغه غوښه په درې حصې باندې تقسیم کړي. یوه حصه د خپل کور دپاره، دویمه حصه د خپلې ملګري دپاره، خپل رشته دار دپاره، خپل ګاونډیانو دپاره، او درېیمه حصه دا د فقرا د مسکینانو دپاره، غریبانو دپاره. که چیرې یو کس داسې وي چې هغه د یو فیملي غټه وي، د کور زیات کسونه وي، بیا هغه ټوله غوښه خپل زوی ته کښېږدي. دا هڅه وي په دا باندې قرباني نه خرابېږي. البته یوه غلطفهمي په خلک کې ډېره زیاته ده چې هغه غوښه په اندازه باندې تقسیموي. که څه دا ډېره غلطه خبره ده، د دغې سره قرباني خرابېږي. په اندازه باندې د غوښې تقسیمول کله هم جایز نه دي. یو صورت شته، هغه زه مخکې درته بیانوم. نو اصل د غوښې د تقسیمولو بهترینه طریقه هغه وزن دی، تول دی. که 10 کیلو وي، که 15 کیلو وي، خو په وزن باندې به تقسیموي. که چیرې یو سړی داسې وایي چې خیر دی په اندازه سره تقسیم کا، که موږ ته کم راغلی وي موږ خپله کمي بیشي درته معاف کړي دو، بل وایي چې موږ کمي بیشي درته معاف کړي دو. په کمي بیشي معاف کول باندې د تو غوښه نه صحیح کېږي. دا د شریعت حق دی، د تو حق نه دی. د شریعت حق ته څرنګه ورته معاف کولی شي؟ د دغې وجې نه که دا دی ورته وویل چې موږ کمي بیشي درته معاف کړي دو، د تو په معاف کول باندې کله نه معاف کېږي. البته که چیرې په وزن باندې نه تقسیموي څوک، په اندازه باندې تقسیموي، بیا د دغې صحیح صورت دا دی چې یو سړی دا په اندازه باندې غوښه تقسیم کړو، بیا وروسته تقسیمول نه بعد چې کوم اضافي سامان دی د ځناور سر شه، پښې شولې، داسې کولمې شولې، یا د دغې ینه شوه، شږی شه، زړه شه، دغه د بیا په دا غوښه باندې د پوسته تقسیم کړو. دغې په تقسیمول نه بعد که چیرې کمي بیشي وشي، بیا قرباني غوښه صحیح کېږي. او که چیرې دغه شیانې ټول نه وي تقسیم کړي، دغه تقسیمول نه بغیر د صرف خالص غوښه په اندازه باندې تقسیم کړه، په دا صورت کې د قرباني خرابېږي. دا صورت د قرباني د غوښې تقسیمول نه دی، یا په وزن باندې تقسیم کا، یا که په اندازه تقسیموي، د اضافي سامان چې کوم دی دا پکې شامل کا. که اضافي سامان نه که شامل، په وزن د ها نه که دا غوښه تقسیم نه کړه، په اندازه د تقسیم کړه، اضافي سامان دی ورسره شامل نه که، په دا صورت کې د تو د قرباني غوښه صحیح نه ده، دغه قرباني د خرابېږي. نو په صحیح طریقه باندې قرباني کوي، په صحیح طریقه باندې د قرباني غوښه